یک راست ضربام نمیدونی بچه رضا استاد فکر گوگارش نکنی آماده یک سرعت اته دېرش کلن محمد محفوظ وفا د کابل ولایت اوسیدونکی دی. هغه د وشو ملي لوبډلې روزونکی دی او په هیواد کې ګڼ شمېر شاګردان روزلي دي. نوموړی په وشو کې 18 کلنه تجربه لري. ما تقریبا از 82 تا 82 ما رشته کانفوتوار پیش می بردیم. بعد از 82 که وشو در افغانستان ایجاد شد توسط سه کس که استاد سید رحمان یوروش بود، استاد خوانی امیری و استاد اشرف تقدیر. و این وشو که در افغانستان آمد ما رو به وشو آوردیم از سال 1382. دیگه فعالیت‌های خود در این بخش شروع کردیم. یک بازی بسیار دلچسب بود چون از نگاه تکنیک و فرم و مبارزاتش هم بخش پروفشنال و هم بخش اماتور واقعیت یک بازی بود که هر کس که رو می آورد در کلپا می دیدن خوش می کردن. سرعت شانه تا پچر خان دیگه طرف به یک دفعه کمر میزنی پس نبا میشینی چه بس دست راست چپ محمد محفوظ وفا اوس 2 شخصي کلبونه لري چې د وشو ګڼ شمېر لوبغاړو او مینوالو ته پکې تمرینات ورکوي. ورزشکارا در گرد گوشه ما جمع هستند و کوشش میکنیم که ورزشکارایی که حتی پول فیس کلب نداشته باشند کتشان همکاری میکنیم و مصرف هم تمرینات هستند. د اوشو او کونګ فو سرچینه له چین څخه ده. د دغه هیواد د لرغوني کلتور یوه برخه او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ډیره مروجه ده. په تیره بیا له چین سره د کلتوري تګ راتګ په پیاوړتیا سره افغانستان کې اوس بې شمېره مینوال لري. په افغانستان کې هر کال د هیواد په کچه د وشو سیالۍ ترسره کیږي. د سږ کال سیالۍ په دې وروستیو کې په کابل کې پیل شوي دي. د هیواد په کچه د وشو د غوراوي سیالۍ چې پیل شوي په دې سیالیو کې د محمد محفوظ وفا شاګردانو هم ګډون کړی. دوی ښې لاسته راوړنې لري. از چین چند وقت پیش پدرش مدال از المپیک آسیا آورد. نصرت الله حبیبی. تو هنوز طلا نگرفتی نه؟ خلاص تو سال دیگه ها. طلایتون برآمد؟ برو خوب شما مبارک باشه. آفرین. مسابقه امروز هم یک مسابقه دین شب داشتم همراه غزنی کو را نکاوت کردم. امروز مسابقه امروز هم با ولایت خوست بود برام دو را نکاوت کردم. روزانه یک تا دو تا تمرین میکنیم بخاطر که وضعیت مالی خوب نداریم نمیتونیم دیگه جای هم پیش خود استاد محفوظ وفا میایم تمرین کردن که دیگه جای اگه بریم هم فیس توانایی فیس ما نداریم فیس بپردازیم با خاطر استاد محفوظ وفا ما فیس نمیگیرن که ما زیر فشار نبیم باج نبیم. استاد محفوظ وفا و مرا پرورش دادن با من لاب میگرفت و ما امروز شاگردش مرا میداد با ما چیز میگرفتیم. ما از تمام ولایات که ما مسابقه سرتاسری داریم ما در هر وزن 11 وزن بهترین انتخاب میکنیم. در کاتگوری که ما جوانان داریم بزرگسالان داریم دیگه حالا ما 11 نفر بهترین خود حسن انتخاب میکنیم و اونا را زیر نظر خود میگیریم که بهترین ها باشن که ما سر از وقت اینجا زحمت بکشیم که تا بتونیم از بیرون مرزی مدال های خوب داشته باشیم. یک نفر بهترین انتخاب میکنن که اونا منسجم میشن باز یک جای میشن تمام ولایت یک جای که مسابقه تیم ملی برام افته که بعد ما از مسابقه تیم ملی از سر تا سری بهترین ها را انتخاب میکنیم. محمد محفوظ وفا نه یوازې د وشو لوبغاړي بلکې د روزونکي په توګه زیات میډالونه او بریالیتوبونه په هیواد کې دننه او بهر ګټلي دي. هغه په کور کې له خپلو ماشومانو سره هم تمرینونه کوي. فضای جای تمرینی ماست که از طرف صبحانه همراه اولادا تمرین میکنیم یارم تمرین میکنیم. خب فعلا بدبختانه زمستان است برف است یخ است دیگه تمرین کردن نمیتونیم نمیجوم تمرینای خود اجرا میکنیم. برشن لاپ هم داریم دستکش هم دارم تمرین میکنن همه لوازم خود دارن تمرین میکنن. فعلا هوا سرد است به او خاطر دیگه باز بدنش را آسیب میبینه
انشالله بهار بخیر اینجا تمرینات ما میشه، اینجا جای تمرینی ما است. محمد محفوظ وفا په ویاړ سره د خپلو ماشومانو پر وړاندې د ګټلو مډالونو ښودنه کوي. مدالای خارجی محمدزی صاحب این یک مدال است، این مدال است که اولین مدال و اولین سفر ما بود در اوشو که در سال 1382 اولین سفر ما در کشور پاکستان بود، در شهر کراچی که مسابقه های آسیایی بود که من در اون توانستم مدال طلا رو کسب کنم در وزن 70 کیلوگرم. و این مدال طلای من از کشور بنگلادش مدال طلا کسب کردم در سال 2011 که در وزن 65 کیلوگرم. نخیر من در وزن 65 کیلوگرم در مسابقات جهانی چین که شرکت کردم در شهر گانزو بود دیگه. در اون من دستاورد خوب نداشتم و یک مسابقه پیش رفتم، در مسابقه بعدیش مسابقه را به کشور ایران واگذار کردم. یک سال پیش مسابقه المپیک آسیا بود در شهر هانگجو، ما به حیث مربی تیم ملی در اون مسابقات حضور داشتم که توانستیم 2 مدال به نفع کشور خود کسب کنیم. محمد محفوظ وفا 2 ځل چین ته سفرونه کړي، یو ځل د وشو د لوبغاړي او بل ځل د روزونکي په توګه تللی دی. هغه له چین سره ډېرې ژورې او ښې خاطرې لري. خاطره خو واقعیت ما قبلا براتون یادآور شدم، بسیار یک کشور آرام، بسیار یک کشور مردم دوست، بسیار یک جایی که واقعا دق نمیری، چون کشور است که هر قدر اونجا بگردی و بسیار مردم های میبینی که همیشه در کار خود در زندگی خود مصروف زندگی خود هستن دیگه. بسیار جای واقعیت دیدنی است که هر کس باید بره. بار اول که رفتیم یک تجربه، بار دومش که رفتیم در دیگه شهرش واقعیت مردمش بسیار مردم ایمان نواز هستن. چین د وشو لوبې سرچینه ده. محمد محفوظ وفا وایي دی له دې رشتې سره له زړه نه مینه لري. هغه وایي هڅه یې دا ده چې خپلې تجربې له ځوانو لوبغاړو سره شریکې کړي. در هر مدال ما 3 مسابقه 4 مسابقه کردیم که ما سر مدال را پیدا کردیم، چی طلا چی نقره چی برنز. و همین تجربه خودم ما فعلا من حیث مربی تیم ملی که بازیکنهای خود که ورزشکارهای خود ما شریک میسازم، زحمت میکشم، همراهشان کار میکنم شب روز به خاطر رشته اوشو، یک رشته بسیار دلچسب، یک رشته واقعا که همگی خوش داره. ما افتخار میکنم که در این رشته ورزشی اوشو نیم عمر خود صرف کردیم، چون یک رشته بسیار زیبا است. سرمنشی رشته از کشور چین است، واقعیت یک بسیار ورزش دلچسب است و ما تا که زنده هستم در می رشته میمانم و ما مصدر خدمت به ورزشکارا جوانای کشور خود بخصوص در بخش وشو فعالیت می داشته باشم. ما به خاطر از این وشو را انتخاب کردیم و انشالله که ما بتانیم. من بعد که مربی تیم ملی هستم، ما در رأس تیم هستم، ما فعالیت های خود انجام بدم باعث یک مربی تا بتانم ورزشکارا قهرمانا را خوب تربیت کرده و از کشورهای میادین بین‌المللی همچون مدارهایی که داشتیم و زیادترش بسازیم و همیشه دوستی ما با کشور چین و افغانستان پایدار می باشه. انشالله همیشه باشه دوستی چین افغانستان. تل دوید افغانستان او چین دوستی.